Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum nursing students. موږ د pathophysiology 2 unit 2 start کړو. disorder of endocrine system. په دې پارت کې موږ ډیسکس کوو disorder of adrenal gland. The adrenal glands are related کوم disorders دي. adrenal gland وایي څه ته؟ adrenal gland په کوم ځای کې موجود دي؟ کوم regions دي او کوم هارمون د دې نه سیکریټ کیږي. نو په دې لیکچر کې به دا موږ ډسکس کوو په ډیټیل سره. کیمیو فرست سلایډ ایکسپلینیشن وکړو. First راځو structure of adrenal gland. The adrenal gland consists of two region, adrenal medulla and adrenal cortex. Anatomy of adrenal gland. The adrenal gland anatomy से the adrenal gland are composed of two sections. دا د دوه سیکشن نه جوړ دی. انټیریور سیکشن چې کوم دی د اډرینل میډولا ده، کوم چې اډرینالین لایک هارمون سیکریټ کوي، او اوټر ریجن چې کوم دی د اډرینل کارټکس دی، او دا چې کوم دی کارټیکوسټیراید گلوکوکارټیکاید منرالوکارټیکاید د دې سیکریشن کوي. اوس گلوکوکارټیکاید چې کوم دی دا څه ته وایي؟ گلوکوکارټیکاید سیکریشن د اډرینل کارټکس نه کیږي. دیز هارمون وچ انکلود کارټیسول، په دې کې چې کوم دی کارټیسولز هارمون انکلود دی گلوکوکارټیکاید کې. اوس د دې کار څه دی؟ influence body ability to convert food into energy. د باډي چې کومه ابیلیټي ده، کوم په ترو باندې چې خوراک انرژي ته کنورټ کیږي، نو په دې کې د کارټیسول مین رول دی. play a role in your immune system. په immune system د امپلیمنټری ریسپانس کې د دې رول دی، او چې کوم سټرس سړی والی په دې ته چې کوم ریسپانس شو کوي دا د کارټیسول د وجې نه. نو دې د وجې نه کارټیسول د سټرس هارمون هم وایي. اوس منرالوکارټیکاید څه ته وایي؟ د دې سیکریشن هم د اډرینل کارټکس نه کیږي. These hormone which include aldosterone. په دې کې چې کوم دی منرال کارټیکاید کې aldosterone هارمون چې کوم دی انوالو دي. maintain in your body balance of sodium and potassium to keep your blood pressure normal. او د aldosterone کار څه دی؟ د سوډیم او پوټاشیم بیلنس چې کوم دی په باډي کې ساتي، چې د هغې د وجې نه زموږ بلډ پریشر نارملي. چېرې په سوډیم او پوټاشیم په بیلنس کې چینج راشي نو ډفرنٹ کنډیشن ته هایپرټینشن ته زموږ باډي ځي. بل منرالوکارټیکاید چې کوم دی انډروجن دي. These male sex hormone are produced in small amount by the adrenal gland in both men and women. دا میل سیکس هارمون چې کوم دی دا سمال اماونټ کې اډرینل ګلینډ پیدا کوي، په میل او فیمیل کې دواړه د پروډکشن کیږي. دی کاز سیکشوال ډیولپمنټ ان مین. په مین کې چې کوم دی دا سیکشوال ډیولپمنټ کوي، لکه هیر راختل، سیکس ډرایو شو، دا ټول چې کوم دی دا د انډروجن کار دی. انفلوئنس مسل ماس چې کوم دی د انډروجن د وجې نه دی. سیکس ډرایو دې ته لیبیډیم وایي. سیکشوال اکټیویټي چې کومه یو انسان ده. and sense of well being in both men and women. او men او women چې کوم دی دواړه چې کوم دی د ګډ هیلث لپاره انډروجن ډیر ضروری دی. اوس د اډرینل کارټکس چې کوم دی فردر اناټمي ډسکس کوو چې اډرینل کارټکس کې کوم ریجنز موجود دي. اډرینل کارټکس از ډیوایډ انټو 3 region. زونا گلومیروسا، زونا فیسیکولیټا and زونا ریټیکولرس. د اولنی ریجن نه چې کوم دی منرالوکارټیکاید او الډسټرون دا د دې ریجن نه سیکریټ کیږي. د دویم ریجن نه چې کوم دی ګلوکوکارټیکاید، کارټیسول اینډ کارټیسون د دې ریجن نه سیکریشن کیږي. دا تاسو د MCQs لپاره یاد ساتئ. او زونا ریټیکولرس چې کوم دی دا 6 هارمون انډروجن سیکریشن کوي، انډروجن. So just remember these 3 regions and this hormone for point of MCQs. اوس سټرس چې کوم دی څنګه ډیولپ کیږي، زموږ باډي چې کوم هارمون دی هغه ته څنګه ریسپانس شو کوي. لکه یو سټرس ته انسان ته یو سټیمولس میلاو شو هایپوتیلامس ته د بهر نه یا د دننه نه چې کوم سټیمولس میلاو شو نو هایپوتیلامس به چې کوم دی CRH سیکریشن کوي. CRH داسې کار کوي، کارټیکوټراپیک ریلیزینګ هارمون د انټیریور پیچوټري چې کوم دی سټیمولیټ کوي. نو چې کله انټیریور پیچوټري سټیمولیټ شي، انټیریور پیچوټري چې کوم دی ACTH سیکریشن وکړي، اډرینو کارټیکوټراپیک هارمون سیکریشن وکړي. او انټیریور پیچوټري چې کومه اډرینل کارټکس ریجن دی هغه نه سیکریشن وشي د څه؟ د کارټیسول. د کارټیسول سیکریشن چې کله وشي نو د کله چې انسان ته سټرس وي د هغه باډي کې چې کوم دی بلډ ګلوکوز لیول سیوا شي، اماینو اسید او فیټي اسید د په بلډ کې سیوا شي، او په مسل کې په لیور کې دې کې چې کوم دی بریک ډاون وشي د ګلوکوز، اماینو اسید او فیټس چې کوم دی. دې د وجې نه کس چې کوم دی ویټ هم لاس کیږي، بلډ ګلوکوز لیول چې کوم دی انرژي هم های خرج کیږي په سټرس کې.
نو دا یو پوینټ هم په دې ځای کې ده چې سټرس د وجې نه دی د موسټلی چې کوم دی ویټ لاس کیږي. اوس ګلوکوکارټیکایډ څه ته وایي دا ډسکس کوو. ګلوکوکارټیکایډ چې کوم دی دا هایډروکارټیسون هم دې ته وایي یا کارټیسول اسینشیل فار لایف، دا د لایف دپاره ډېر چې کوم دی اهم دي. 10 to 20 ملیګرام پر ډے دا پکار دي زموږ باډۍ ته. او کنټرول پرایمري بای ای سی ټي ایچ اډرینوکارټیکوټراپیک هارمون. د دې پرایمري چې کوم کنټرول دی دا د چا په لاس کې دی، دا د انټیریور پیچوټري کوم چې ای سی ټي ایچ سیکریشن کوي. د ای سی ټي ایچ چې کوم دی دا د کارټیسول سیکریشن کنټرول کوي. مارک سارکیډین ریدم ان نان سټریسفول کنډیشن، دا چې کوم دی دا سارکیډین ریدم چې کوم دی لکه په کم ټیم کې به دا سیوای په کم ټیم کې به کمی، دا سټریس نان سټریسفول خو شرط پکې دا دی چې یو انسان د سټریس نه په هغه کنډیشن کې چې کوم دی سارکیډین ریدم د دې په کنټرول کې های لیول بټوین 4 AM and 8 AM. په 4 AM او 8 AM کې د لیول های او په میډ نایټ کې چې کوم 3 AM دی په دې کې کمی. if sleeping pattern change it takes several days for adjustment of ACTH cortisol secretion to take place day to night shift. نو چې کله یو سړی چې کوم دی په سلیپ پیټرن کې دغه چینج راشي، مطلب د شپې ویښي د ورځې ویده کېږي یا د ورځې ډېر خوب کوي او د شپې هم خوب کوي، نو په دې کې چې کوم دی بیا چینج راځي دې په سیکریشن کې. او د دې ایډجسټ کولو لپاره ای سی ټي ایچ چې کوم دی بیا ډېر ټیم لري، سیور ډیز د دې دپاره پکار دي، ځکه چې هغه ورځ چې کوم دی هغه د دې شفټینګ شوی، مطلب د دې سیکریشن اصل کې په 4 AM 8 AM کې کېږي. او ته چې کوم دی په دغه ټیم کې یا آرام ونه کې یا څه بل څه ریزن ستا سلیپ پیټرن چې کوم دی چینج شو، نو د هغې د وجې نه په دې کې چینج شي راتللی، او بیا د دې ایډجسټ کولو لپاره ډېر ټایم پکار دی. اوس کارټیسول څه ته وایي؟ از ا لیپid soluble hormone called glucocorticoid. It is non-soluble in water, that's why it need protein carrier globulin. دا چې کوم دی لیپid soluble دی، دا په واټر کې insoluble دی کارټیسول، او دا ګلوکوکارټیکایډ هارمون دی، د اډرینل کورټکس نه سیکریټ کیږي. نو د دې د وجې نه دې ته چې کوم دی د وړلو دپاره په بلډ کې ګلوبلین پروټین پکار دی، ځکه چې دا واټر انسالوبل دی، نو دا چې کوم دی کیری کولی نشي واټر، نو دې دپاره چې کوم کیریئر مالیکیول دی هغه ګلوبلین دی. all cortisol are bound except 5%. these free cortisol biologically active. ټول چې کوم کارټیسول دی دا باونډ دي، مطلب بایند دي، خو 5% چې کوم دی دا فری پایم کې او دا اکټیو وي. Its function is maintain circadian rhythm. اوس د دې کار چې کوم دی د کارټیسول فنکشن څه دی؟ سارکیډین ریدم چې کوم دی مینټین کول. سارکیډین ریدم اوس څه ته وایي؟ دا بار بار دا ټرم راځي. نو دا ستا باډۍ کې چې کوم انټرنل کلاک دی 24 hours کې ستا په باډۍ کې هر قسمه اکټیویټي کېږي، نو دا دغه ریدم ته چې کوم دی دې ته سارکیډین ریدم وایي. اوس دا ریدم چې کوم دی دا یو انسان ته دا ښایي چې کم ټیم کې به یو سړی چې کوم دی دې له به خوب ورځي، کم ټیم کې به دا ویښي، کم ټیم کې به دا کم اکټیویټي کوي. نو دا دغه ریدم چې کوم دی کارټیسول دا مینټین ساتي. اوس چې په دې کې کله ډسټربنس راشي، نو سړی چې کوم دی بیا اکسیسیو د ورځې هم ودی د شپې هم ودی، یا د ورځې هم خوب نه ورځي د شپې هم دغه ریدم کې چینج راځي. نو دې مین کار چې کوم دی دا سارکیډین ریدم مینټین کول دي. کارټیسول کین هیلپ کنټرول بلډ شوګر لیول. بلډ شوګر لیول چې کوم دی دا مینټین کوي، لکه څنګه کله چې سټرس وي نو چې کوم ګلایکوجنولایسس به کېږي، ګلایکوجن به ګلوکوز ته کنورټ کېږي، نو دې د وجې نه چې په بلډ کې شوګر لیول به مینټین وي. ریګولیټ میټابولیزم مینټین کوي، هیلپ ریډیوس انفلیمیټري ان کنټرولینګ افیکټ ان سالټ ان واټر بیلنس اینڈ هیلپ ټو کنټرول بلډ پریشر. د دې چې کوم دی ډېر زیات فنکشن دي، انفلیمیشن پروسس کې چې کوم دی دې رول دی، او سالټ او واټر بیلنس چې کوم دی دا مینټین ساتي. ډیورنګ سټرس د باډي نیډ انرژي، سو کارټیسول انکریز ګلوکونیوجنیسس. د سټرس په دوران کې چې کوم دی باډۍ ته انرژي پکار دي، خاص کر برین ته ډېر زیاته انرژي پکاري. نو دې د وجې نه چې کوم دی کارټیسول ګلوکونیوجنیسس کوي، چې کوم فیټس دي پروټینز دي د هغې نه ګلوکوز جوړوي، دې ته ګلوکونیوجنیسس وایي. انکریز پروټیولایسس، مطلب چې پروټین لایسس کېږي نو پروټین به ګلوکوز ته کنورټ کېږي. ان لایفولایسس او لیپډ چې کوم دی دا مو ګلوکوز ته کنورټ کېږي. نو دا د فنکشن دي د کارټیسول. کارټیسول also maintain blood pressure by increasing sensitivity peripheral blood vessel to catecholamine such as adrenaline and non-adrenaline which narrow blood vessel lumen. اوس کارټیسول چې کوم دی بلډ پریشر څنګه مینټین کوي؟ نو دا چې کوم دا پیریفرل بلډ ویسلز دي زموږ په پیریفري کې چې کوم بلډ ویسلز موجود دي، دا کیټوکولامین، پیرمپرین او نارپینپرین یا اډرینالین او نارادرینالین، دې ته چې کوم دی سنسیټیویټي به د پیریفري کې سیوا کوي. نو چې کله کیټوکولامین او اډرینالین او نارادرینالین چې کوم دی
د دې بلډ ویسلز بایند شي نو دا چې کوم دی دا لیومن دا نیرو کی د دې بلډ ویسل چې کوم دا دننه پورشن دی دا لیومن دا چې کله نیرو شي نو د دې د وجې نه بلډ پریشر سیوا شي. Cortisol decrease immune response by decreasing prostaglandin and interleukin as well as it also inhibit proliferation of T lymphocyte او دا immune response چې کوم دی دا کموي ځکه چې دا inhibit کوي T lymphocyte او prostaglandin interleukin دا چې کوم chemical mediators دی د secretion چې کوم دی دا کموي. It receptor in the brain which influence in mood and memory او د دې لپاره چې کوم دی په برین کې receptor دی کوم چې څه شی متاثره کوي موډ او میموري د کارټیسول د وجې نه چې کوم دی موډ او میموري چې کوم دی دې لپاره په برین کې ریسپټر شته کارټیسول چې دا د دې د وجې نه افیکټ کیدی شي. اوس راځو وټ از کشینګ سنډروم. کله چې د کارټیسول لیول په باډۍ کې سیوا شي کم کنډیشن ته کم سنډروم چې کوم دی باډۍ ته کاس کیږي کله چې کم شي نو دا اوس ډسکس کوو. کوشینګ سنډروم څه ته وایي؟ کوشینګ سنډروم according to National Institute of Health 1990 Cushing syndrome also called hypercortisolism. د دې انسټیټیوټ د هیلث مطابق چې کوم دی کوشینګ سنډروم ته بل نوم څه وایي؟ هایپرکورټیسولیزم. کله چې باډۍ کې کارټیسول لیول سیوا شي هغه ته څه وایي؟ هایپرکورټیسولیزم او هغه نه چې کم سنډروم کم ډیزیز کاس کیږي هغه ته کوشینګ سنډروم وایي. از ریر انډوکراین ډیسارډر دا چې کوم دا ډیسارډر ډېر زیات کم ده انډوکراین ډیسارډر characterized by variety of symptom and physical abnormalities. د دې د وجې نه چې کوم دی مختلف سمټم او کیمیکل فزیکل ابنارملټیز چې کوم د انسان په باډۍ کې راځي. اوس کوم ابنارملټیز راځي دا اوس ډسکس کوو. It may be caused by either prolonged exposure of the body tissue to high level of cortisol or by overproduction of cortisol in the body. دا چې کوم دی د دې موستلی کاسز یا چې کوم دا سټیراید دی دا کارټیسول دا د بار نه چې کوم دی د دې د کس اغستې ډېر زیات اوسه ایکسپوز شوی د دې وجې نه چې کوم دی کارټیسول لیول سیوا شوی او یا چې کوم دی دننه په باډۍ کې کارټیسول ډېر زیات پیدا کیږي د وجې نه چې کوم دی کارټیسول په باډۍ کې سیوا کیږي کوشینګ سنډروم کاس کیږي. اوس انټرنیشنل ډیټا چې کوم دی د دې لپاره دا 10 پیپل پر میلیون پاپولیشن انولی چې کوم دی د دې کوشینګ سنډروم نه افیکټ کیږي او افیکټ وومن 5 ټایم مور دین مین دا وومن چې کوم دی 5 ټایم مور دین مین نه افیکټ کیږي. 1 in 5000 hospital admission 5000 چې کوم دی ایډمیشن په یو هاسپټل کې کیږي نو یو پکې د کوشینګ سنډروم 70% reported case are diagnosed as pituitary adenoma. pituitary adenoma په pituitary gland کې چې کله ټیومر وشي دا هغه adenoma د وجې نه 70% cases چې کوم دی دا د کوشینګ سنډروم وي. occur most frequently during the age 20 and 50s. د دې دواړو ایج په منځ کې چې کوم دی دا موست کامن دی. 15 to 30% cases are endogenous Cushing syndrome. 15 to 30% چې کوم دی endogenous ته وایي کله چې internal په باډۍ کې سیوا پیدا کیږي د کارټیسول نو 15 to 30% cases چې کوم دی دا endogenous Cushing syndrome دی. Carcinoma are predominant چې کله ټیومر فارمیشن په یو پیچوټری کې یا په بل یو ریجن کې adrenal gland کې نو دا چې کوم دی موست پریډامیننٹ ته مطلب د دې کینسر د وجې نه چې کوم دی دا موست کامن کوشینګ سنډروم کاس کیږي. اوس راځو پیچوټری کشینګ سنډروم. پیچوټری ګلینډ نه چې کوم دی کشینګ سنډروم څنګه کاس کیږي؟ ایډرینل کشینګ سنډروم او پری نیوپلاسټیک کشینګ سنډروم ایټروجینیک کشینګ سنډروم دا ته ډسکس کوم. نو پیچوټری کشینګ سنډروم څه ته وایي؟ کله چې انټیریور پیچوټری کې چې کوم دی ټیومر فارمیشن وشي انټیریور پیچوټری کې او دا ایکسیسیو پروډکشن اف ای سی ټي ایچ کوي بغیر د څه د ریسپانس ته مطلب دی نیډ نه باډۍ ته ای سی ټي ایچ سیکریشن کوي نو د هغې د وجې نه چې کوم ایډرینل ګلینډ دی په هغې کې هایپرپلیزیا وشي په هغه باندې یو لوډ راشي د هغه خپل چې کوم کمپنسیشن پروسس دی خپل نمبر انکریز کړي. د ایډرینل ګلینډ چې کوم سیلز دی هغه په نمبر کې انکریز شي نو چې کله دا خپل نمبر انکریز کړي نو بیا دا د کارټیسول چې کوم پروډکشن دی دا سیوا کوي نو دې ته پیچوټری کشینګ سنډروم د پیچوټری د وجې نه چې کوم دی کم کارټیسول لیول سیوا کیږي. اوس ایډرینل کشینګ سنډروم څه ته وایي؟ ایډرینل ګلینډ کې چې کوم دی یا ټیومر وشي یا نیوډولر هایپرپلیزیا مطلب د ایډرینل ګلینډ چې کوم ایډرینل کورټکس ریجن دی د هغې چې کوم سیل نمبر دی هغه انکریز شي نو دا د دې دواړه سیډونه چې کوم دی بیا کارټیسول سیکریشن کیږي او هایپر کارټیسولیزم ته باډي ځي. اوس پیرانیوپلاسټیک کشینګ سنډروم څه ته وایي؟ پیرانیوپلاسټیک کشینګ سنډروم دې ته وایي که نه چې کله په دې
لنګس کې چې کوم دی یو ټیم اف پروډکشن وشي او دا د پیچوټری ګلینډ چې کوم دی میمیکري کوي مطلب د پیچوټری ګلینډ په شان فنکشن کوي ای سی ټي ایچ سیکریشن کوي او دا نان انډوکراین ګلینډ ای سی ټي ایچ سیکریشن کوي او دا چې کوم دی پیچوټری ګلینډ رینل ګلینډ په پته نه لګي هغه ته ریسپانس ملاویږي ای سی ټي ایچ ته نو هغه چې کوم دی کارټیسول لیول به سیوا کی بلډ کې نو چې کله کارټیسول لیول سیوا شي په باډي کې نو د دې د وجې نه چې کوم دی کشنګ سنډروم راځي دا د دې څه وایي پیرانیوپلاسټیک کشنګ سنډروم کوم چې د نان انډوکراین کینسر دی د لنګ د هغې د وجې نه ای سی ټي ایچ سیکریټ کیږي کارټیسول لیول سیوا کیږي بل چې کوم کاز دی دا ایټروجینیک دی ایټروجینیک مطلب څه کاز یې زیات تر نه دی معلوم خو کله چې یو سړی ډېر زیات سټیراید الي نو د سټیراید چې کله یو کس ډېر زیات الي نو هغه په باډۍ کې چې کوم دی دا اډرینل اټروپي کیږي اډرینل ګلینډ چې کوم دی د دې اټروپي کیږي د مسل ویسټینګ کیږي شرنک کیږي دا سیلز نو د هغې د وجې نه چې کوم دی دا اګزوجینس سټیراید چې کوم دی دا سیوا کیږي په باډۍ کې او کشنګ سنډروم کاز کیږي نو دا ټول کازز چې د کم کازز د وجې نه کشنګ سنډروم چې کوم دی دا راځي اوس دا پکچرز ورکړي دي دی موست کامن سمپټم اف کشنګ سنډروم از سډن ویټ گین usually manifested by central obesity د دې موست کامنلی سمپټم چې کوم دی دا سډنلی ویټ گین دی سډن چې کوم دی دا یو کس ویټ گین کی اوس pathophysiology ستا loss of normal circadian rhythmicity of ACTH and cortisol secretion د دې ACTH او د کارټیسول په سیکریشن کې چې کوم دی دا ریدم چې کوم دی پاتې برقرار پاتې نشي لکه په کوم وخت کې چې د دې سیکریشن کې 4 to 8 am چې کوم دی دغه ټیم کې نو د دې په دې ریدم کې چې کوم دی دا ابنارملټي راشي absence of normal regulatory negative feedback of corticosteroid and pituitary gland and hypothalamus اوس چې کله د نیگیټیو فیډبیک میکانیزم کې چې کوم د ابسنس راشي مطلب دا نه کیږي نیگیټیو فیډبیک نو په پیچوټری او هایپوتلامس کې چې کوم دی د دې د وجې نه نیگیټیو فیډبیک چې کوم کارټیکوسټیراید دی پیچوټری او هایپوتلامس نه نو هغه چې کوم دی د هغه سیکریشن سیوا کیږي او نیگیټیو فیډبیک په د وجې نه دا کمیږي نه نو د دې د وجې نه چې کوم دی کشنګ سنډروم کاز کیږي نیگیټیو فیډبیک ډز ایگزیسٹ بٹ د سیټ پوینټ فار ACTH سپریشن از مچ هایر دین نارمل او چې کوم نیگیټیو فیډبیک دی دا په اصل کې موجود نه او چې کوم سیټ پوینټ دی د ACTH د دې سپریشن کیږي ایډیوپیتیکلی چې کوم دی سپریس کیږي د نارمل نه چې کوم دی د سپریشن ډیر کیږي high level of cortisol lead to elevate blood glucose level resulting in increased insulin level which target adipocyte in the center of the body especially around the buttock و چې کله کارټیسول لیول سیوا شي الیویټ شي نو بلډ ګلوکوز لیول به سیوا شي نو دې په ترو په نتیجه کې چې کوم دی انسولین لیول هم سیوا شي او په کوم ځای کې د دې سنټر چې کوم دی په بټک ریجن کې چې ایډیپوسایډ ټیشو نو د دې چې کوم دی انسولین الته زیات تر افیکټ کوي الته چې کوم دی ګلوکونیوجنیسس کوي ایډیپوسایډ ټیشو چې کوم دی داغه پروتین او فیټس لایسس کوي او هغه ګلوکوز ته کنورټ کوي through this mechanism enzyme lipoprotein lipase is activated which help in accumulation of fat molecule in adipose cells نو چې په دې ټیم کې چې کوم دی د لیپټ برګراوند چې کوم انزایم کوي هغه ته لایپیز ویل پروتین لایپیز دا اکټیویټ شي او فیټس چې کوم دی دا په ایډیپوز سیل ټیشو کې چې کوم دی اکومولیټ کی high cortisol level may also cause hypertension for two reasons hypertension هم کاز کوي د دوه ریجن د وجه نه one by amplifying with the catecholamine and other by cross reacting with mineralocorticoid receptor which increase blood pressure by retaining fluid دا چې کوم دی څنګه بلډ پریشر سیوا کوي یو خو چې کوم دی کیټوکولامین د پاره سنسټیویټي دا سیوا کوي نو اډرینالین چې کله بایند شي د بلډ ویسل سره نو هغه چې کوم دنه هغه لیومن دی هغه تنګ کیو بلډ پریشر سیوا شي بل دا چې کوم دی کراس ریاکټنګ کوي کراس ریاکټنګ کوي د دې منرالوکارټیکایډ ریسپټر سره چې کوم دی دا میلاویږي د دې لپاره چې کوم ریسپټر منرال کارټي الډسټیرون د پاره د دې سره دا کراس ریاکټنګ کوي د دې سره میلاویږي او د هغې د وجې نه چې کوم فلویډ دی دا په باډي کې ریټین ساتي او د هغه فلویډ ریټینشن د وجې نه چې کوم دی بلډ پریشر سیوا کیږي high cortisol level also inhibit gonadotropin hormone from the hypothalamus this lead to missing of ovarian and testicular function it also impair brain function high cortisol level چې کوم دی gonadotropin هارمون چې کوم دی د هایپوتلامس چې کوم سیکریشن کیږي نو هغه انهبیټ کوي او دغه د انهبیشن د وجې نه په فیمیل کې چې کوم اوویرین سایکل دی
او چې کوم په میل کې ټیسټیکولر فنکشن دی دا امپیر کوي د دې د وجه نه دا متاثره کیږي. It also impair brain function او brain چې کوم اکټیویټي ده دا متاثره کوي. اوس منیفیسټیشن د دې څه دي دا ته ډسکس کومه. Chronical obesity, round or moon face, buffalo hump, weight gain. Chronical obesity څه ته وایي؟ Chronical obesity دې ته وایي کنه چې د یو سړي په د ابډومن سټمک او په د ایکسټریمیټیز کې فیټ سیوا شي نو دغه ته chronical obesity وایي. او راوند ان مون فیس چې کله دا فیس ریجن چې کوم ده په دې کې فیټ اکومولیټ شي ډیر زیات نو هغه ته چې کوم دی مون فیس وایي. او بفلو هم چې کوم دی څنګه چې دغه غوایي چې کوم هغه د غور شانتي په دې سټ کې شوي نو دغسې دې قسم چې کوم دی په دې سټ د نیک ریجن چې کوم ده بیک په دې کې فیټس اکومولیشن ډیر زیات سیوا شوي فیټس ډیر زیات اکومولیټ شوي نو دغسې بفلو هم په شانتي دا سټ چې کوم دی داسې راوتي او ویټ به ډیر زیات گین کوي. بل دا چې سټریچ مارکس ار سټرای د خېټه چې کوم ده په دې باندې دا کرښې شان څنګه چې پریګننسي په دوران کې فیمیل په خېټه باندې کرښې شاني نو دغسې چې کوم دی دې ته سټریچ مارکس وایي چې دا سټرای شان دی دا کرښې سرې سرې کرښې پې جوړې شوي. سکن ډیپلی پیګمنټډ او دا سکن چې کوم دی ډېر ډیپلی پیګمنټډ مطلب داسې ځینې ځای به سور شوی ځینې به تور شوی پیګمنټیشن به پې شوی کلر به پې ډیپوزټ شوی. هایپرنیټریمیا به سوډیم لیول چې کوم دی به سیوای په باډۍ کې هایپوکیلیمیا به پوټاشیم به کمی نو دې د وجې نه چې کوم دی میټابولیک الکولوسیس ته باډۍ تلي. بلډ پریشر چې کوم دی به سیوای اریټیبل به بېچینه به انزایټي کې به ایکسیسیو هیر گروث ان فیمیلز کې به چې کوم دی دا هیر گروث سیوای لکه په کوم ځای کې چې هیر نه دی په کار په مخ باندې فیس باندې په هغه ریجنز کې به د فیمیل هیر سیوای. او بروسینګ مطلب چې تلاس ټچ کې ډېر ایزیلی به هغه دا ایریا چې کوم دی دا کټ کیږي. تین ولنریبل سکینز او نازک شان سکینز به تین نری او مسکل دا مسل چې کوم دی دا به ویکی دی کې به ډېر زیات ویکنسی او تکاوټ به ته فیل کیږي ویژن چې کوم دی دا به بلډ وي. irregular stop menstrual cycle in female په فیمیل کې چې کوم menstrual cycle دی هغه به یا stop یا به irregularly. reduce sex drive and fertility in males چې کوم sex drive libido activity ده د male یا fertility ده دا چې کوم دی دا به کمیږي. facial flushing دا مخ چې کوم دی داسې هموار شانتي فلش مخ پي. slow healing of cuts کله او چې کله یو زخم به ولګي کنه یا انسیکټ بایټس یا د انفیکشن د وجې نه هغه هیلینګ چې کوم دی دی به ډېر زر نه کېږي. ټایپ 2 ډایبیټیز ملایټس چې کوم دی دا یو ریسک دی دې ته دا به وتهیي. سایکولوژیکل چینج په موډ کې به هم چینج راځي. امپیرډ وونډ هیلینګ وونډ هیلینګ چې به صحیح نه کېږي زخم چې پې ولګي نو هغه به ډېر ټایم اخلي په روغېدلو کې. او اوسټیوپوروسس یا بون فریکچر نو دا اوسټیوپوروسس څه ته وایي چې کله بون ویک شي او دا سوري شاندې پکې وشي نو هغې د وجې نه بیا چې کوم دا هډوکي دي دا ماتېږي نو دا چې کوم دی کلینیکل مینیفیسټیشن دي. دا سټرای دي دا مارکس چې کوم دي دا سټرای د مخ ته وګورئ هایپر پیګمنټیشن دی بلډ ویژن دی. اوس ټیپیکل ابډومینل سټرای چې کوم دي دا وګورئ دا په خېټه باندې چې کوم دی دې ته هغه ټونیکل اوبیسیټي وایي چې کوم په خېټه کې فټس اکومولیټ شوي د هغې د وجې نه چې هغه سټرای شانتې راغلي دا کرښې. اوس دا خو موږ ډسکس کوو هایپر کارټیسولیزم. اوس د هایپوکارټیسولیزم فنکشن به سي چې کله کارټیسول لیول په باډي کې کم شي نو کم فنکشن به زموږ باډي کې کم ابنارملیټیز به راځي. سم ټایم پارشل ډسفنکشن اف د اډرینل کورټکس بعض ټایم چې کوم دی اډرینل کورټکس صحیح کار نه کوي. ګلوکوکارټیکایډ سیکریشن صحیح نه کیږي چې اډرینل کورټکس صحیح کار نه کوي ګلوکوکارټیکایډ به هم نه کم به وي منرل کارټیکایډ سیکریشن به هم صحیح نه کیږي. پرایمري اډرینل انسفیشنسي سټم اډیسن ډیزیز او چې کله د اډرینل انسفیشنسي مطلب اډرینل ګلینډ هارمون پروډکشن صحیح نه کوي های کارټیسول او ګلوکوکارټیکایډ منرل کارټیکایډ نو دغه کنډیشن ته څه وایي اډیسن ډیزیز د کم د وجې نه چې کم دی کارټیسول لیول کمی زموږ په باډۍ کې او چې د اډرینل انسفیشنسي د وجې نه کمی نو هغه ته بیا وایي اډیسن ډیزیز. دا یاد ساتئ. اډیسن ډیزیز ته بل نوم هایپوکارټیسولیزم وایي. کارټیسول لیول به په دې پیشنټ کې کمی ان انډر ریکټیو اډرینل ګلینډ اډرینل ګلینډ چې کوم دی انډر سیکریشن کې مطلب ریکټیو چې کوم دی ریکشن نشو کوي خپل د کارټیسول چې کوم اماونټ دی ته ان انډر ریکټیو
adrenal gland produce insufficient amount of cortisol. د دې د وجې نه چې کوم کارټیسول لیول دی دا کم پیدا کوي د adrenal gland، ځکه چې دا ریاکشن نشو کوي ACTH ته چې کوم د هایپوتلمس نه دی ته سټیمولس میلاویږي هغه ته ریاکشن نشو کوي، انسفیشنسي پکې راشي په د adrenal gland کې، نو کارټیسول لیول چې کوم دی دا کم پیدا کیږي. اوس د دې ډسکوري چا کړې وه؟ Adrenal insufficiency was first identified by Dr. Thomas Addison in 1849. په 1849 کې چې کوم دی ډاکټر تامس ایډیسن د دې adrenal insufficiency first identify کړو. Incidence of Addison disease reported incidence of Addison disease in US is 5 or 6 cases per 10 lakh population per year. په 10 lakh population کې چې کوم دی هر سال 15 والا شپږ پورې کیسز چې کوم دی دا د Addison disease with a prevalence of 60 to 110 cases per 10 lakh population. او دا چې کوم دی پر year د دې prevalence سیوا کیږي occurrence سیوا کیږي 60 to 110 ته به دا رسي. 6. The male to female ratio is 1:1.5. مطلب دا په female کې most common دی as compared to male. Age. Addison disease can occur in person of any age, most common people age 30 to 50. په دې ایج کې چې کوم دی Addison disease most common دی. اوس Addison disease وایي څه ته دې ډسکشن کوو. Addison disease characterized by elevated serum ACTH level with inadequate corticosteroid synthesis and secretion. Addison disease چې کوم دی خصوصیات څه دي؟ په سیرم کې چې کوم دی ACTH level چې کوم دی دا به کم سیوا شي او چې کوم کارټیکوسټیراید سنتھیسس دی دا به کم شي. نو چې کله کارټیکوسټیراید سنتھیسس کم شي نو هغه کنډیشن ته څه وایي؟ Addison disease. Adrenal insufficiency occur when the at least 90% of the adrenal cortex has been destroyed. چې ډیزیز یا د ټیومر یا د کینسر د وجې نه چې کوم adrenal cortex دی هغه 90% ډسټرای شي ختم شي نو بیا adrenal insufficiency راځي. adrenal gland چې کوم دی دا cortisol secretion صحیح نه کوي. Hypofunction of adrenal cortex may affect glucocorticoid or mineralocorticoid secretion or combination of both. چې کله adrenal cortex وایي صحیح فنکشن نه کوي کم فنکشن کوي کار کوي خپلو نو دې د وجې نه چې کوم دی په glucocorticoid mineralocorticoid کې کوم دی یا د دې دواړو په کمبینیشن کې د دې په سیکریشن کې به چې کوم دی په دې به اثر غورځېږي دا به کم سیکریټ کیږي. اوس راځو د دې کازز څه دي؟ کازز چې کوم دی اولنی کاز خو ایډیوپیتک دی unknown کاز دی. پرایمري سیکنډري adrenal insufficiency. پرایمري insufficiency څه ته وایي چې کله په adrenal cortex کې په خپله مسله راشي او سیکنډري adrenal insufficiency څه ته وایي چې adrenal gland ته چې کوم دی میسج نه میلاویږي نو دې ته سیکنډري وایي. بل اټومیون ډیزیز هم د دې یو کاز دی، خپل امیون سیستم راشي او adrenal cortex چې کوم سیل دی هغه ډسټرای کړي. Primary adrenal insufficiency or Addison disease may be due to destruction of adrenal gland cortex. او primary چې کوم دی د adrenal insufficiency یا Addison disease د adrenal gland destruction وکړي د adrenal cortex region چې کوم دی دغه destruction وشي دی نه Addison disease کاز کیږي. اوس hypocortisolism develop because of hypocortisolism چې کوم دی څه د وجې نه develop کیږي؟ inadequate stimulation of adrenal gland by ACTH. اوس دا inadequate څه ته وایي چې صحیح نشي stimulate کولی د adrenal gland چې کله دا ACTH صحیح نشي activate کولی نو دې د وجې نه cortisol level چې کوم دی کمیږي او باړېږي. Use of corticosteroid is treatment such as prednisone may cause a slow down production of natural corticosteroid by adrenal gland. او بل کاز چې کوم دی دا لکه ته د بهر نه ټریټمنټ په ترو باندې چې کوم دی د ټریټمنټ دپاره ته سټیراید ار سټیراید انجکشن یا انهیلر نو د دې موسټ کامن چې کوم دی انهیلر دا پریډنیسون دی دا چې کوم دی دا نیچرل پروډکشن اف کارټیکوسټیراید چې کوم په باډي کې پیدا کیږي د adrenal gland نه نو د دې پروډکشن کموي د دې د وجې نه هم هایپوکارټیسولیزم ډیولپ کیږي. یا فیمیلیل adrenal insufficiency فیملی چې کوم دی په یو فیملی کې چې کوم دی د یو کس لکه چایلډ برث شوی د هغې چې کوم adrenal gland دی هغه صحیح نه ډیولپ شوی. کینسر adrenal hemorrhage and other infection TB کینسر یا adrenal چې کوم دی سټراما وته شي یا انفیکشن یا TB د وجې نه چې کوم دی هایپوکارټیسولیزم ډیولپ کیږي. اوس د دې
Addison disease with pituitary ACTH insufficiency. د ACTH insufficiency د وجه نه چې کوم د Addison disease څنګه ډیولپ کیږي دا ته ډسکس کوم. Cortisol produce endocrine tumor surgically remove of benign or non-cancerous ACTH producing tumor of the pituitary gland exogenous administration of corticosteroid. اوس د دې چې کوم دی په کارټیکوسټیراید چې کوم سیل پیدا کوي په هغه کې یا ټیومر وشي او هغه چې کوم دی ته سرجیکلی ریموف کړي یا چې هغه کینسرس وي که نان کینسرس وي او یا چې کوم دی پیچیوټري ګلینډ ACTH سیکریشن صحیح نه کوي او یا چې کوم دی ته د بهر نه کارټیکوسټیراید ډیر آلي نو څه به کیږي سپریس ACTH پروډکشن تھرو نارمل فیډبیک میکانیزم نارمل فیډبیک میکانیزم په تھرو باندې به چې کوم دی د دې کازز د وجې نه دا ACTH اډینوکارټیکوټراپیک هارمون چې کوم دی د دې سیکریشن به سپریس کیږي دا به کم سیکریټ کیږي لو ټو ابسنٹ ACTH لیول کله چې کم یا ACTH لیول نه بیخي وینه نو د هغې د وجې نه به ان اډیکویټ اډرینل سټیمولیشن اډرینل ګلینډ چې کوم دی د سټیمولیشن به نه کیږي نو چې کله سټیمولیشن نه کیږي اډرینل کورټکس چې کوم دی د اټروپي به کیږي مسل شرنکیج به کیږي او د هغې د وجې نه ډیکریز کارټیکوسټیراید جینیسس او چې کوم د کارټیکوسټیراید پروډکشن کیږي هغه به کمیږي نو دا چې کوم دی د اډرینل د ACTH انسفیشنسي د وجې نه اډیسن ډیزیز څنګه ډیولپ کېدله اوس pathophysiology elevated serum ACTH level inadequate corticosteroid synthesis and output و چې کله ACTH سیوای خو چې کوم اډرینل کورټکس دی دا سټیمولیټ کوي نه نو د هغې د وجې نه کارټیکوسټیراید سینتھسس چې کوم آوټپوټ دی هغه صحیح نه کیږي مور دین 90% اف ټوټل اډرینوکارټیکل ټیشو مست بی ډسټرایډ او په دې کې چې کوم دی 90% کله دا اډرینوکارټیکل ټیشو دی دا ډسټرای شي نو اډیسن ډیزیز کاس کیږي insufficiency of all hormone produced by adrenal cortex و چې کوم هارمون اډرینل کارټکس پیدا کوي په دې کې insufficiency راشي مطلب چې څونه پکار یې هغه عمره نه سیکریټ کیږي Corticotropic releasing hormone from hypothalamus stimulates cell and anterior pituitary to secrete ACTH hormone which further stimulate renal cortex. As a result of 3 hormone will be released. اوس نارملی چې کوم دی دا CRH چې کوم دی کارټیکوټراپیک ریلیزینګ هارمون دا د هایپوتلمس نه سیکریټ کیږي او دا چې کوم انټیریور پیچیوټري ده انټیریور پیچیوټري دې ته میسج ورکوي چې ACTH سیکریشن وکړه ACTH چې کوم دی به اډرینل کارټکس ته میسج ورکوي نو هغه چې کوم دی 3 هارمون سیکریټ کوي منرالوکارټیکایډ ګلوکوکارټیکایډ انډروجن الډسټیرون کارټیسول او انډروجن د دې هارمون چې کوم دی نارمل پروډکشن کوي اوس سیمټم اف اډیسن ډیزیز څنګه کم سیمټم په اډیسن ډیزیز کې یو خو به دا سړی چې کوم دی ډېر زیات ویکي ځکه چې کارټیسول پکې نشته بل به دې ته فیټیګ وي تکاوټ به ورته چې کوم دی او چکر شانتي به پرې راځي دا پلس چې کوم دی دا بیا ریپډي او دا سکین چې کوم دی دا به دا لاسونه خپې چې کوم دی دا به داسې تور وي لکه دا پیګمنټ به یو خو ازاني توري خو یو چې کوم دی پیګمنټیشن د وجې نه بلیک شوي بل هایپر پیګمنټیشن مطلب دا بلیک کلر چې کوم دی دا په ډېر زیات سوی سین 98% اف پیپل بلیک فریکلز او دا بلیک دا فریکلز چې کوم دی دا د راړو نشان د سکین به داسې چاودلي تور چاودونه ورکې راغلي ویټ به لاس کیږي ډیهایډریشن به کیږي دا سیمټمز دي او اپیټایټ چې لوګه چې کوم دی دا به ورته نه لګي انټنس سالټ کریوینس ته وایي چې مطلب نمک چې کوم دی سالټ دې ته به ډېر زیات خواهش کیږي زړه به ورته کیږي مسل ایکس نازیا وومیټنګ ډایریا انټولرنس ټو کولډ دا چې کوم دی سیمټمز نازیا به ورته وي وومیټنګ به ورته وي مسل ایکس داسې خارش شان به کوي دا مسلې او ډایریا چې کوم دی دا به ورته وي او کول ټمپریچر چې کوم دی دا به نشي برداشت کولی اوس چې کله الډسټرون چې کوم دی ډیفیشنسي راشي د الډسټرون څه کار دی سوډیم پوټاشیم لیول چې کوم دی د په باډۍ کې مینټین کول نو اولنی کار به څه کیږي هایپونیټریمیا مطلب د سوډیم لیول چې کوم دی دا په باډۍ کې کمیږي او چې کیلشیم لیول چې کوم دی د پوټاشیم لیول هغه به سیوا کیږي هایپوټنشن چې کوم دی بلډ پریشر به کمیږي ځکه چې سوډیم په بلډ کې شته نه نو د هغې د وجې نه چې کوم دی فلویډ به بلډ ته نیسي نو بلډ پریشر چې کوم دی دا به کمی بل چې کم سیمټم به اپیر کی ټیکیکارډیا به پیشنټ او کارډیک آوټپوټ چې کوم دی دا به انکریز یو مطلب کارډیک آوټپوټ او رینین لیول چې کوم دی دا به سیوایي او چې کوم الډسټرون لیول د کله چې الډسټرون لیول کم نو رینین لیول به سیوایي ځکه چې بلډ پریشر چې کوم دی دا مینټین کول غواړي سیوا کول غواړي نو رینین چې کوم دی د کډنی سیکریټ کیږي او دالته چې کوم دی د واټر ری ابزورپشن کوي
او بلډ پریشر چې کوم دی واپس نارمل ته راولي. بل به ډیهایډریشن به کېږي، دغه پیشنټ به ډیهایډریټ، اریټیبل به وي، ډیپریشن کې به وي. A loss of sodium in water is severe. چې کله سوډیم واټر لاس چې کوم دی سیویر شوی، نو چې کوم کارډیواسکولر سیستم دی د دې کولیپس کېدو هم ډېر زیات چانسز وي. اوس چې کله د انډروجن ډیفیشنسي راشي، ان وومن کاز لاس اف اکزیلري اینڈ پیوبک هیر، چې کوم وومنز دي د هغې چې کوم اکزیلري او پیوبک هیرز دي د دې لاس به وشي، او په ایکسټریمیټي کې چې کوم هیر ګروت دی هغه به بالکل کمی. دا چې کوم دی د اډیسن ډیزیز دلته هایپر پیګمنټیشن په د ایکسټریمیټیز کې شوی دی. د فیس باندې وګوره ډارک پیګمنټیشن چې کوم دی دا شوی د اډیسن ډیزیز د وجې نه. نو دا و آل اباوټ د یونټ 2. د یونټ 2 چې کوم دی فولي موږ ایکسپلین کو. نو په دې ننني لیکچر کې موږ ډسکس کړو ریلیټډ اډرینل ګلینډ ډس آرډرز، اډرینل کارټکس موږ ډسکس کو. اډرینل کارټکس چې کوم ابنارملټیز راشي، کم کنډیشن ته باډي ځي، کارټیسول لیول سیوا شي، کم کنډیشن ته ځي، کوشنګ سینډروم څه ته وایي، اډیسن ډیزیز څه ته وایي. نو دا ټول چې کوم دی موږ په ډیټیل سره ډسکس کړه. امید دی چې تاسو به پوه شوي. که په کم ځای نه پوه شوي ما ته کمنټ سیکشن کې شی ویلی. د خپل ځان ډېر خیال ساتئ او خپل سټډي کنټینیو ساتئ. انشاءالله یونټ 3 چې کوم دی هغه م اپلوډ کوم. د لوی الله په امان. الله حافظ. او مهرباني وکئ چې چینل چې کوم دی تاسو ویډیو ګورئ، که تاسو خوښیږي نو تاسو چینل سبسکرایب کوئ او لایک او کامنټ هم کوئ چې ما ته پته لګي چې تاسو ریسپانس څه دی زموږ سایډ نه. ډېره مننه. تھینک یو سو مچ.